رمزه بابا دوه شعرونه دي چې د ژوند له جبره درته څه ووایم له ژوند له جبره درته څه ووایم که خندېدم که ژړېدمه تلمه نن مې د چا سترګې لیدلي حمزه په ټوله لاره زنګېدمه تلمه بس دی سر نشته چې صدر کار څوک یې بخښنه غواړم هغه په اجازت چې څوک به شراب او څوک به بنګ خوښوي څوک به شراب او څوک به بنګ خوښوي څوک به ښایسته څوک به بدرنګ خوښوي د زړونو خوښه ده چې څه خوښوي د زړونو خوښه ده چې څه خوښوي خو محبت له به یو رنګ خوښوي د زړونو خوښه ده چې څه خوښوي خو محبت له به یو رنګ خوښوي مونږ پښتانه یو مونږ امن غواړو خلک به بد کوي چې جنګ خوښوي مونږ پښتانه یو مونږ امن غواړو خلک به بد کوي چې جنګ خوښوي اغیاره ستا وطن بې ننګه خلک مونږ پښتانه خلک به ننګ خوښوي او اخري مقطع ده چې داسې مې خوښ شولو انګار آشنا داسې مې خوښ شولو انګار آشنا څنګه چې زړه د رباب ټنګ خوښوي نیمګړی زاړه غزل یو څو شعرونه دا وایي او یو باغ وایي چې موږ د فیسبوک کې ورکړل کوم یو ډېر ښایسته غزل ډېر زیات ما ته زباني یاد څه ځکه دا وایي زما ته کېدای شي هغه پورې رایاد شي مطلع عرض ده چې د مینې دردو په قرار باندې نه پوهېدم د مینې دردو په قرار باندې نه پوهېدم او ویلی مې نه شو په اظهار باندې نه پوهېدم او بازار د مصر له ورتلمه په غرض د ښکلا بازار د مصر له ورتلمه په غرض د ښکلا او د بدرنګنیتو په کردار باندې نه پوهېدم او د پښتنو په بدحالۍ مې تویولې اوښکې د پښتنو په بدحالۍ مې تویولې اوښکې خو په ترتیب او په قرار باندې نه پوهېدم او د وخت واکمنو د حقدارو په شماره کې شمار کړم د وخت واکمنو د حقدارو په شماره کې شمار کړم چې مونږ ایجنسۍ نظام کړو خو داسې اختیارو چې اختیار باندې نه پوهېدم او زه د ادب د لوړ معیار قایل وم وړاندې تلمه زه د ادب د لوړ معیار قایل وم وړاندې تلمه د کمزرپانو پسپسار باندې نه پوهېدم او د مخ ښکلا یې اړوله قدرتي رنګونه د مخ ښکلا یې اړوله قدرتي رنګونه او عجب ښایستو په سینګار باندې نه پوهېدم مې شول تیر ملګري ډېر د نظر نه مې شول تیر ملګري پیدا مې نه کړل څوک د خیر ملګري مننه او بل شی دی چې زما د حال یې هېڅ تپوس ونه کړو زما د حال یې هېڅ تپوس ونه کړو چا چې کړم هیر ما هم کړل هیر ملګري مننه یو مقصد او یو منزل د ټولو یو مقصد او یو منزل د ټولو ځي په یو لار کې تیر او بیر ملګري ډېر مننه او په دغه ښار کې یو څو پیژنمه په دغه ښار کې یو څو پیژنمه یو څو ادب او څو د شعر ملګري مننه په دغه ښار کې یو څو پیژنمه یو څو ادب او څو د شعر ملګري او بل شعر دی چې جوړ کړی و زما دپاره چې جوړ کړی و زما دپاره هغه په خپل دام کې شو غیر ملګري مهرباني یو اخري شعر دی چې هغه خو اوس هغه یو اوس هم په نظر نه راځي د مقید نه راچاپېر ملګري